تازه خبر ده چمن پرلت کامیاب او د الخور پوز ذلیل شو. د چمن پرلتوالو په ملاتړ د قانون ادارې میدان ته راودانګل. د پاکستان د قانون ادارې تازه څه ویلي او کومې څرګندونې کړې؟ د چمن پرلتوال څنګه په حق دی بشپړ حال په همدغه ویډیو کې وګورئ. زموږ چینل سبسکرایب کړئ. درنو لیدونکو السلام علیکم. د بلوچستان په چمن خار کې د ځایي سوداګرو او لغړیانو اتحادیې له تیرو څه باندې اووه میاشتو راهیسې د روان پرلت په ملاتړ د شپږو سیاسي ګوندونو اتحادیې تحفظ آئین پاکستان د می پر یویشتمه نیټه کاربندیز اعلان کړی و. دغه رنګ د موټرو اتحادیې هم د موټرو نه چلولو اعلان کړی و. دوی وایي د چمن پرلتوالو ملاتړ یې ځکه اعلان کړی چې د هغوی غوښتنې قانوني دي. د پښتونخوا ملي عوامي ګوند او د پاکستان د قانون د ساتنې تحریک ایالتي غړي نصیر ننګیال له امریکا غږ سره په خبرو کې په چمن کې د پاسپورټ او د ځینو نورو بندیزونو پر ضد روان پرلت د نړۍ د تاریخ تر ټولو لوی احتجاج وباله. نوموړي زیاته کړه د پاکستان د قانون ساتنې ادارې له څو میاشتو راهیسې د چمن پرلت ملاتړ یانګ کړی او د دوی د غوښتنو په حق کې یې جلسې او غونډې هم کړي دي. ښاغلي ننګیال زیاته کړه چې د بلوچستان ایالت په جنوبي پښتونخوا او بلوڅ سیمو کې چې کومې هم لارې وي هغه د می پر شلمه نیټه تړل شوې وي. په هغه کې د کوټې تفتان لاره چې د ایران تر پولې ځي او دارنګه له کوټې تر کراچۍ لاره او له کوټې د سیند ایالت تر سکر پورې لار د سیوی پر مقام او لکوټی څخه د ملتان د بوري للارې او د اسلام آباد د ډیره اسماعیل خان او د جوب ترمنز ټولې لارې تړل شوې وي او د هر ډول موټرو کار بندیز و. هغه ویل موږ به د پرلتوالو د غوښتنو پوره کېدو پورې موږ د هغوی ملاتړ کوو او له دوی سره به ولاړ یو چې دوی ته د افغانستان او پاکستان ترمنځ بې د پاسپورټ او ویزې له شرطه د سوداګرۍ اجازه ورکړل شي. د بلوچستان د لاروی د اتحادیې یو مخکښ غړي او ډرایور حاجي خان محمد امریکا غږ ته ویلي چې موږ به له دې پرلتوالو سره ولاړ یو ځکه چې دا ټول پرلتوال غریبان او یوازې له پاکستانه تر افغانستان او له افغانستانه تر پاکستانه واړه واړه توکي او ګڼ ډیوډي راوړي او د خپلو بچیانو لپاره ګوله ډوډۍ ګټي. د پرلت ګډونوال غوث الله امریکا غږ ته وویل نږدې اته میاشتې کېږي چې د کوژک په سیمه کې په سړک په پرلت ناست یو او یوازې دا غوښتنه کوو چې موږ ته دې د سوداګرۍ اجازت راکړي او د خپلو بچیو لپاره حلاله ډوډۍ وګټو. په پېښور کې خبریال او د افغان چارو شنونکي فخر کاکا خیل امریکا غږ ته وویل د پاکستان حکومت چې له افغانستان سره د ترانزیت سوداګرۍ په اړه کوم دریز لرلی او موږ ته به یې ویل نو په دې کې ستونزه دا ده چې د افغانستان په نوم د پنجاب او یو ځای او بل ځای صنعتکارانو به خام مال راوړ او بیا به یې تر پولې پورې راوړل او بیا به یې ورته د افغانستان کاغذونه جوړول او دارنګه به یې خپل مال د مالیې نه ژغورلو. هغه زیاتوي چې او خام مال په ګڼو شکلونو کې دی چې د یو شمیر هیوادونو څخه به راتلو. نو له دې وروستو بیا په سوداګرو بندیزونه شروع شو او سختۍ شروع شوې او که څه هم د دواړو هیوادونو ترمنځ د سوداګرۍ په اړه هوکړې هم شوې خو بل اړخ ته د دواړو هیوادونو ترمنځ اړیکې هم ښې نه دي او بې باوري زیاته ده او د دې تاوان ټول ولس او دې وړو سوداګرو ته رسي. نو که چیرې اړیکې ښې شوې او په سنجیدګۍ سره دواړو خواوې کېناستل نو دا وړې وړې ستونزې هواریدای شي او تاسو وګورئ چې کله هم د دواړو هیوادونو ترمنځ سیاسي کړکیچ پیدا شي نو زور یې دغه وړو سوداګرو ته ورکړل شي او دارنګه د ولس په وړاندې هم د پولو دروازې وتړل شي. په چمن کې د ځایي سوداګرو دغه احتجاجي پرلت د اکتوبر له میاشتې پیل شوی چې لا هم دوام لري.